لکه خبره مزان پورې او دا وخت ملک وزیر اعظم څوک دی راجا رینتل ورته وایي خلک راجا پرویز اشرف د ملک وزیر اعظم دی او دې د بجلۍ په غلا کې په ده باندې د ده جرم ثابت شوی دی د بجلۍ د غلا مجرم دا د ملک وزیر اعظم جوړ کړی شوی دی او د ده سره یو ډیپټي پرایم منسټر دی د هغې تاسو ته پته شته ډیپټي پرایم منسټر څوک دی پرویز الهي او پرویز الهي دا خبره کړې وه په تېر دور کې چې زه به پرویز مشرف په وردۍ کې لس پېرې د ملک صدر منتخب کومه څوک پرویز مشرف منګه د پرویزیانو متاثرین یو پرویزیان په منګ ناستې راجا پرویز اشرف پرویز الهي پرویز مشرف پرویز کیانی او پرویز کیانی او د دې زرداری نه مخکې پرویز پرویز مشرف د دې ملک صدر و نن د پرویز مشرف ملګري ټول په دې حکومت کې شریک دي ځکه دا وخت دا حکومت پهیله لکړم ګل شرف لکړم